ملګرو څنګه چې تاسو ته پته ده زمونږ دا روډ دی ډېر وخت نه خراب دی او ان پی ایس ډېر لوی کړی هغه راځي ابتدای کوي تاسو ټول په کار دی چې په ګڼ تعداد ورته کینو ان پی ایس ډېر چیرې لګو چا څه خبره کوي چې مونږ تاسو خوړې ویتی ویتی کوو داسې ښه مزیداری خان دی وته ان پی ایس بل خوشاله شي که چیرې نه بیغمه شه داسې چیرې به ولې لګوم چې ان پی ایس بم وای چې شپاړس عائشہ بسی اون دک کسی سسٹم ما کو خا ما سوچ خدا دے چے د کجور دروازے ورتا جوڑی کو اول خبر خدا دے چے ایم پی ایس د ہن نہ دراون بل تالے د سوچ د اجازت چادر کو نو اس پوتہ من خمج دار گنا جوڑو خچو نو سڑی بو تاو ایم پی ایس اب زمنگا ایم پی ایس اب زمنگا زندہ باد خچ گوگڑ کے وچ کو چے ایم پی ایس اب کو شاہ لڑشی ہا ماشت نہ ایم پی ایس اب زمنگا زندہ باد ایم پی ایس اب زمنگا زندہ باد ولک صبر ہو گئی لاٹے مرتشتے تاز خدورا گرمی ترغی پوری بزان ستڑے گئی یارورا دائی منگلے اٹھرا کرے دا سکے ایتے سیتوریٹی ہے وہاں دینا سو درمانے جزو وسڑیا سا آگلے والی ایم پی اے نیم چی خلق پیڑا دی گئی تا صرف دم رخیال کو سو کرالے پلے مخت کانو نے تو کی چا تا پچا پلے ما پلے میں انلی رستو شاہ تا خولتا منگلے اٹھو نہ خرابے السلام علیکم ایم پی اے سیب زمنگا زندہ باد ایم پی اے سیب زمنگا ہری جنازے راضی یارا کا ہے تے تالا راضی راس کوئی ایم پی اے سیب زمنگا دیر خورا ہے اوسے ما دا اوکڑا کھا پیتا کم درا راسو ایشا بھائی پیتا پیتا سکے ایم پی اے سیب زمانا مرائے کٹ کا یارا دارا سیب تے تالا تو خوڑیر خوب نشوی لگ دماؤ کا بگولے پیتا رالو گنتا سکے پاک آلا داؤنی سا داؤنی سا کٹ کوم بے بس کینچی ایم پی ایس ایف کا کینچی نہیں چپکا ہونے نہ تا کٹ کوم منگ میں والا عرصہ لالی خو کتا لگا دا ماں کا یارو رشا پار لالا دا سڑے لگو تڑا دا دے سکائی تاوی جی چیری والا لگو نا سنگا چیری دا مارا تا تا چیری ویلو خو دورا مند تا نوگلی تے خو ظالم و مکمل را غرزے ایم پی ایس ایف زمنگا اوگا بے ایم پی ایس ایف زمنگا ایم پی ایس ایف میں کرسا گاڑی کورسای سے کہ ایم پی ایس ایف زو خوام زمان پر یہ سر کی نا تا کل لگا دا مو کلا دمون بولے ڈبل بیر لال خطا دا مو نکلا ٹول مک دے با مخاقست دے ایم پی ایس ایف زمونگا او کا دے ایم پی ایس ایف زمونگا ایم پی ایس ایف زمونگا زما عزت مندو مشرانو کشرانو زستا سو دے رضیاتا مننا کو چه تاسو ما جنن دوم را عزت راکا و دوم را درناویم راکا خاص کر دی ملگری اس شاخه چې وختي ځان لالو دا کمال غره ډیر مننه کوم د ټولو ملګرو تاسو سره لارې دا مسالا د ډیر وخت نه وړي درا وړي دا او ما تر دې پتا وا د دې لپاره ما په سملا کې ډیر आवाज اوچت کو او څنګه چې تاسو ته پتا را د سرکار خزانه خالی را یو خود سرکار دی خزانه کې چته روپې ونه شو چې څنګه په خزانه کې پیسې رالې نو مال خپل کلیوالو د روډ دا مسله حل کړه او ډومبه می په تاسو د روډ منزور کو په دې روډ باندې صرف ټیم په دې وجه ولګیدو چې غیر تویر تارکول روډ دل جوړو او زما مطلب دا چې کنکریټ روډ جوړ شي په دې کې مې غرض دا و چې تارکول روډ به سخوان دي چې ډرایور تر مخ کې نه پته ولګي چې بریکر را روان دی فن خو د کنکریټ روډ کوي چې ګاډي او بلاست کیږي هغه نه پاس خبر شي چې په بریکر واره لما د روډ نه مقصد زمو خدا نه دی چې خلکو ته سہولتي د روډ نه مقصد خو زمونږ دار دی چې زما د هر کلیوال له کوشي مخې ته خپل بریکر جوړ شي روڈ در لمار او رسو اس داستا سو کار دے چھ ہر سڑے دے خپلی کسی مخیتا یو داسی نا تر سبرے کر جوڑ گئی چھر موٹر سیکل ٹیر خوبی بیخی وانو گڑی او دا گاڑی ٹیر پا زیر آتا ہم بھائی چھ ہر سڑے دے تا ڈاریک کانزل شروع کئی نو زبوام چھ دروڈ حکم ادا کرے دے دنن نا پاس چھتا سو کار دم رم سیمٹ سیوا کی گی نو ڈاریک الاری تا روبا سیو دا کور مخیتا پی بریکر جوڑ ہوئی ایم بی اے سیب زا غریب سڑے ہم زما خود سیمٹ ہو اس نشتے ٹول کور تا خپلی خپلی بریکری او زما کور تا بنی او نو وسا دا سڑیا جرا سیمٹ ہو اس نشتے نو چنی سٹک سخو بدر کرائی گنا یو خما زیدار لختے بگیر کور مخیتا جوڑ کا پاگی ومدا تا اک عمر کانزل کی گی سنگ جی بریکر کی گی ایم بی اے سیب زمنگا ایم بی اے سیب زمنگا ایم بی اے سیب زمنگا